بسم الله الرحمن الرحيم. د کیفیت وقف څلور اقسام، یعنی وقف بالسکون، وقف بالاسکان، وقف بالابدال او وقف بالاشمام ویل شوی دی. نن به د اشمام څلور اقسام ویل کیږي. نن به د اشمام څو اقسام ویل کیږي؟ څلور اقسام ویل کیږي. اشمام په څلور قسمه باندې دی. اشمام په څو قسمه دی؟ په څلور قسمه. اولنی قسم دی اشمام وقفی. اشمام وقفی. د اشمام دویم قسم دی اشمام وصلی. اشمام وصلی. د اشمام درې قسم دی اشمام حرفی. اشمام حرفی. او دې ته اشمام حرف بالحرف هم ویل کیږي. اشمام حرف بالحرف. د اشمام څلورم قسم دی اشمام حرکتی. اشمام حرکتی. دې ته اشمام حرکت بالحرکت هم ویل کیږي. اشمام حرکت بالحرکت. اشمام وقفی هغه اشمام ته ویل کیږي چې کله په حرف موقوف علیه باندې پیش راغلی وي یا په دو پیش راغلی وي او یا های ضمیر وي الټا پیش پر راغلی وي او دغه حرف موقوف علیه ساکن کړي شي او د سکون په حالت کې شونډو له د پیش اشاره ورکړل شي، نه شونډې ګول کړلی شي. دې ته اشمام وقفي ویل کېږي. دې څه ویل کېږي؟ دې ته اشمام وقفي ویل کېږي. لکه مثال نستعین راغلی دی، نو د نستعین په آخر کې په نون باندې پیش راغلی. څه پې راغلی دی؟ پیش پې راغلی. نو که بالفرض کا ته په نستعین باندې وقف بالاشمام کې، نو دا نون به ساکن کی او د سکون په وخت کې به د ساکنېدو په وخت کې به شونډو له د پیش اشاره ورکړي، یعنې شونډې به ګول کړي. شونډې به څه کړي؟ شونډې به ګول کړي. داسې به ووایي نستعین نستعین. دې ته اشمام وقفي ویل کېږي. دې ته څه وایي؟ اشمام وقفي. نمبر دو اشمام وصلی. اشمام وصلی هغه اشمام ته ویل کېږي چې د وصل په حالت کې شونډې ګول کړلی شي. دې ته اشمام وصلی ویل کېږي. دې ته څه ویل کېږي؟ اشمام وصلی. لکه مثال لا تأمنا. څه راغلی دی؟ لا تأمنا، چې دا په اصل کې لا تأمنونا دی. په اصل کې څنګه دی؟ لا تأمنونا. دې کې دوه نونونه راغلي دي. اول نون مضموم دی، دمې د پاسه ضمه راغلی ده، پیش پې راغلی دی. او دویم نون مفتوح دی، د پاسې په فتحه راغلی. څه پې راغلی دی؟ د پاسې په فتحه راغلی ده. نو ته به داسې کار وکړې چې دا اول نون متحرک په دې دویم نون متحرک کې ور مدغم کې او یو نون مشدد به دې جوړ کې. څه به دې جوړ کې؟ یو نون مشدد به دې جوړ کې. نو چې کله فلا تأمنا کې په دې نون مشدد کې ته غنه کې، نو شونډې به ګول کې. شونډې به څه کې؟ د غنې په حالت کې به شونډې ګول کې. او بیا چې کله ناوې لفظ د ناوې دا دویم نون متحرک وي، نو شونډې به کولو کړلی شي. دې ته اشمام وصلی ویل کېږي. دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته اشمام وصلی ویل کېږي. بیا ووایه اشمام وصلی هغه اشمام ته ویل کېږي چې په لا تأمنا کې د غنې په حالت کې شونډې ګول کړلی شي او بیا د نه په حالت کې شونډې کولو کړلی شي. دې ته اشمام وصلی ویل کېږي. دې ته څه ویل کېږي؟ اشمام وصلی ویل کېږي. آواز راکړه. لا تأمنا لا تأمنا لا تأمنا لا تأمنا. او بعض علماء کرام فرمایي چې په دې لا تأمنونا کې روم مع الاظهار وشي. روم مع الاظهار مطلب دا چې دا اول نون مضموم دی. دا څه دی؟ لکه مضموم ضمه یعنی پیش پې راغلی دی.
د دې پیش دریمه حصه ظاهره کی او بیا پسې نه وې سو پسې وې نه ور پسې وې د ترو مع الاظهار ویل کیږي سو ته ویل کیږي رو مع الاظهار ویل کیږي نو بعض علماء کرام فرمایي چې فلا تأمنون کې رو مع الاظهار وشي نو دې ته اشمام مجازي وي سو ته وي اشمام مجازي دا څه ویل کی لا تأمنون لا تأمنون لا تأمنون لا تأمنون خبر باندې پېښ شي چې د دې پېښ دریمه حصه ظاهر شي او نه ویل شي د تروم مع الاظهار ویل کیږي د څه ویل کیږي نو چې روم مع الاظهار پکې وشي نو د بعض علماء کرامو په نسبت باندې د ته اشمام مجازي وي څه ته ویي اشمام مجازي د اشمام دریم نمبر قسم دی اشمام حرفي اشمامي حرفي اشمامي حرفي هغه اشمام ته ویل کیږي چې یو حرف دی په هغه حرف کې دبل حرف بوی پیدا کی دبل حرف پکې څه پیدا کی بوی پکې پیدا کی بل حرف کې مخلوط کې ګډ وډ کې بل حرف کې څه کې ګډ وډ کې دته اشمام حرفي ویل کیږي لکه راغلي دي الصراط سره راغلي دي الصراط نو الصراط د امام حمزه رحمه الله قرائت کې او بیا د امام حمزه رحمه الله دوه راویان دي شو راویان دي دوه راویان دي اول راوی دی حضرت امام خلاد رحمه الله اول راوی څه دی امام خلاد رحمه الله او دویم راوی دی امام خلف رحمه الله نو د امام حمزه رحمه الله قرائت او د امام حمزه رحمه الله د دویم راوی چې د هغه نوم د خلف د په روایت کې قرائت د امام حمزه دی او روایت د امام خلف رحمه الله دی د په نسبت باندې پدې صاد کې با صفت د استعلاء او صفت د اطباق سره صفت د جهر ادا کې شو پکې ادا کې حالانکه په صاد کې صفت د جهر نشته اصوات کی صفت د همس ته د څه دی پکې فحثه شخص سکتا صاد په حروف محموسه کې راغلي صفت پکې د همس ته نو ته پکې صفت د همس ادا نه کی ته پکې صفت د جهر ادا کی نو د پنځ باندې چې د استعلاء او د اطباق سره صفت پکې د جهر ادا کینې جهر سره وې صفت پکې د جهر ادا کی نو په دې صاد کې د ذ وی پیدا شي څه پکې پیدا شي پزا کې مخلوط شي ذا کې څه شي ذا کې مخلوط شي نه ډکه ذا ویل شي دته اشمام حرفي ویل کیږي دته څه ویل کیږي اشمام حرفي اواز راکا اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم دته اشمام حرفي ویل کیږي دته څه ویل کیږي اشمام حرفي د اشمام سلورم قسم اشمام حرکتی اشمامي حرکتی یا اشمام حرکت بالحرکت اشمام حرکت بالحرکت اشمام حرکت بالحرکت څه ته وي اشمام حرکت بالحرکت هغه اشمام ته ویل کیږي چې په یو حرکت کې د بل حرکت بوی پیدا کی په یو حرکت کې د بل حرکت بوی پیدا کولو ته اشمامي حرکتی ویل کیږي په یو حرکت کې د بل حرکت بوی پیدا کولو ته اشمامي حرکتی ویل کیږي لکه مثال راغلی قیل بیضا قیل بیضا قرئ سبعه کې یو قاری دی امام ابن عامر شامی رحمه الله د امام ابن عامر شامی رحمه الله قرائت ته د دوه راویان دي اول راوی دی امام هشام رحمه الله اول راوی څه دی هشام رحمه الله او دویم راوی دی امام ابن زکوان رحمه الله امام ابن زکوان رحمه الله نو د امام ابن عامر شامی رحمه الله قرائت او د هغه اولنی راوی حضرت امام هشام رحمه الله د په روایت کې چې په قیل کې او بیغه کې په قاف باندې کسره راغلی ده او په بیغه کې په با باندې کسره راغلی ده نو په دې قیل کې په قاف باندې کسره د دې کسره په حالت کې د ضمی
بوی پیدا کول د څه بوی پیدا کول د زمي بوی پیدا کول او په بیغه کې د بعد لاندې کسره راغلی ده د دې کسرې په حالت کې د دې د ویلو په حالت کې د زمي بوی پیدا کول ته اشمام حرکتي ویل کېږي څه ته ویل کېږي اشمام حرکتي په قیل کې په دې قاف باندې شونډې ګول کې قاف باندې څه کې شونډې ګول کې داسې بوی قیل قیل په بیغه کې په دې با باندې شونډې ګول کې داسې بوی بویغه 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 خبر باندې ورسېدي دې ته اشمام حرکتي ویل کېږي دې ته څه ویل کېږي اشمام حرکتي نو د اشمام څلور اقسام دي د اشمام څو اقسام دي څلور اقسام اشمام وقفي اشمام وصلي اشمام حرفي او اشمام حركتي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين